بسم الله الرحمن الرحیم طالبان لا هم حاضر نه دی افغان حکومت سره خبري وکي او حتی یو بهرنۍ سرتیر هم تر هر انوان لاندې په افغانستان کې ومنی uh, د طالبانو ویا زبی الله مجاهد شمشاه سرزنګړ مرکه کې سرور پینځه مهم ټکی وای هغه چې تر اوسه په خبري کلام وب هم پاتې ولا یو هغه دا چې د امریکایانو سره تر هیڅ انوان لاندې پر دې ولا توافق نه کړی چې د هغو یو سرتیرې د هدي اقل د سفارت د ساتول کې تر انوان نه دل دا دی دلته پاتې شي دی توقول لري او دغه دریز دی چې پکالونه نه بلکې په میاشت کې امریکایان په بش پړاتوګه افغانستان ترکړي دا یو دغه خبرو سره د طالبان پر دې مسره باندې ټینګار کوي او تر هغه چې امریکایانو په دې مسره سره توافق نه کړي د خبرو نور آباد باندې با بحث نه کوي دویم مسله دا چې په هیڅ صورت به د ورسان له دولت او نظام سره منهایز د دولت خبري ونه کړي هغه د خبرو هر پړاو واسي سربیره پر دې چې طالبان اعتراف وکړي د افغانستان پر کورنۍ مسایل او سیاسي مشارکټ په دوی هیڅ کله هم له امریکایانو سره خبري ونه کړي زکه دا د هغوی کار نه دی ورې دلته هم افغان سیاستون سره په دغه حق له تعامل او خبري وکړي افغان حکومت تبنحيز حکومت دوی هیڅ وخت هم قائل نشي او هیڅ وخت به ور سره په هیڅ مرحله کې خبري ونه کوي درې ما مرحله مساله مده آه... چې طالبان د پخپسر پښداد سره انوانی مسایل نه مترکی مثلا دوی په خوا په څیر قطعا د اسلامي امارات په حتمی غوښتن کې نه دي بلکې دوی حاضر دي چې د افغان ولز غوښتنه په صورت کې دوی په وای نه باندې او د توافقات په صورت کې اسلامي جمهوریت یا اسلامي امارات یا هرغه بناء د نظام ومونی چې دوی په وای نه افغانانو ته د منلو وړ ووسي خوب مهمه مساله دا دي چې اې ريکټي امریکای هم ولوري سره ومونی چې یا او سرتريان په افغانستان کې پاتني شي تر دې ته د امریکایو هڅه ست强化 پنړیږي نو شوې چې امریکایان به بش پړاتو گئے او هیوا ته پرېږدي حتی هر غزي کې چې امریکایان سفارت دینو د هداقل د ساتلو مسؤلیت دوی خپل سرتيري کوي امریکایان به دغه تعامل ته له طالبانو سره حاضر شي چدې میاشتې د نن دی په پښتو کې افغانستان اوزی دویمه مسله که په هیڅ صورت او هیڅ مقطع کې افغان حکومت سره منهیزه حکومت طالبان خبرې نکوي دا خبره انجام به سوي سلام مخاطب خیر تاسو به سونو خرمان زمیر وای سانګ زهر ته وړاندې کوم درې قدرمن منمله برا سره په دې مسله بحث وکړي د غزنی په خاني والي خغله موسی خان اکبرزاده د ورزغان په خاني والي خغله اسد الله حمدام او سياسي شنن کې خغله حبيب الله جانبدار په خیر اغلي خنا اکبرزاده سيپ امریکان به حاضر شي چې طالبان سره دغه وخت نه یملی ځکه مخ سره په امریکا کې ځېولم جاهد وای چې قطعا هیڅ یو سرتیر امریکه په هیڅ انوان دلت نه مري او توقېم دا نه چې په کلونو کې خوバイル کېدل چې درې کلونو کې شاید 5 کلونو کې دي توقې دا دا وخت نه دی چې په میاشت کې د نن نه د نن امریکان باید افغانستان پرګي د طالبان وخت نه دی امریکان به ورسره ومني بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته د مې درندو ګردون کوته او د شمشا تلویزیون له دون کوته سلامونه او احترامات ولنده کوم یو حق ده او یو حقایق دي زه فکر کوم چې حق ده چې امریکایان دی افغانستان دی حکومت له مشرانو پرته هیڅ نه و پریکړه د مقابل طرف سره ش طالبان دي باید وې نک زکه چې د افغانستان دی حکومت سره تر 2019 کال پورې د تارون لري او د تړون مطابق امریکا مکلفه ده چې په هر قدمه احصاله کوي چې د افغانستان د حکومت مشوره دی غي خوخه په نظر کې ونيسي دا حق ده مګر حقایق بیا بل شي څه چې حقایق دیوس هغه دایدي چې په ډیر واضح ټکو باندې وایم موږ د درنه فارا چې دلته په میسک نه شته ودا دی تاسو په میسک دا څه پېرسل غوڼو چې د په استلاب باندې زمي زونه دا يرسي وي دي هرڅوک او خبره کوي او هغه خبره ده چې وایي چې دا جنگ پردای دی دا. دا جنگ په افغانستان باندې تطلسل وي دی دا. دا جنگ دي نورو جنگ ده زه نن غواړم چې په دې ارتباط باندې وړه تفسیر وکم چې هغه دي حوسهلي تفسیر د همدموک حکومت او همدموک سیاستونو ته کومو وایي چې جنگ پردای دی نه یوه برخه د مذاکراتو هم پردای دی یا جنگ پردای نه دی او که څنګه پردای پرېريچ یو برخه دي مذاکراتو پردای ووسیږي په حوصله باندې ورته صبر وکړو هغه د چې امریکایانو و وتل او نه وتل د هغه خبره ده چې تقریبا هغه شمه دي حق او د حقایق خبرې مو وکړه حق ده چې امریکا باید حسونه کې خو حقایق د دې امریکا په دې ارتباط باندې زمونږ په قصه کې ختمیده غ خپل مفادات ورته داکه پاکستان کې چې کلب طالبانو باندې حمله شروع وسوله ما ته پیاده چې مشرب تلویزیون تراغي او دا خبر یو کړ چې سبسي پههلي پاکستان یعنی لاول هر څه نه ماته مهم پاکستان دی طالب نه چې تر اوسه پوري روزل ورته مهم نه ده امریکا او هرڅوک په دنیا کې هم د غ خپل مفادات نسبات نور مفادات ورته ډیر وړاندې دي ز فکر کوم چې حقایق هم دغې دي چې امریکان خپل مفادات په نظر کې نیولې دي دا مفاده تی پدی کې دي چې ایا په وټول کې موږ تاسومره مفاده تی ایا په پات کې دوه ټیم کې موږ تاسومره مفاده تی به تاسو مسايبه په ژوندۍ ډول باندې ما کماله تعقیب کړله او تر هغه حدا پورې چې زه هم معلومات لرم دا چې دي هر چا الخوانه ورته ویل سيوي دي طالبان په هیڅ صورت سره دي همدغه حکومت سره منحيزه حکومت تر اوسه پورې مذاکرات ته حاضر نه ده دا چې منحيزه حکومت ورته مذاکرات ته حاضر نه وی او امریکایان او زمونږ سیاسيون په مجبورۍ تاسو ګورید ماسکاو په غونډه کې اګه ما ګال سو مراملامتي په خلکو اچو خو مردانګي از دو کړل د ماسکاو په غونډه کې همدا حمیدګرزی او د ریسېپ جمهور پخواني او نورو په وزیر ټک طالبانو ته ویل چې تاسو د مذاکراتو اصلي اړخ د افغانستان بلد. حکومت ته دا پرده بحث کوله تاسو وړاندې ویل چې امریکایان هرڅه خپل ګټ پر محوریت او دا غیب پر حفظ باندي د خپل هر سره سره خوي د خبري د مذاکرات د د معاملات دي د امریکانو ګټه په دې کې ده چې په پښتوغه افغانستان په سمیاشک پرګریس تحلیل sede امریکایان به حاضر شي چې هغه تجربه وکړي چې هیڅ کلای نه دا کړي یعنی په افغانستان کې چې ویل کېدل دوی ستراتیژیک اهداف لري او په مهال ترهدل لري او ولته دوی نظامی حضور او سخباراتي حضور متړي دوی د سفر تور سره یو خپل نظامی حضور تاسو ګورئ چې په احترام حکومتیار سره ویل شي یو نفر د امریکا په افغانستان کې د خپل توپک ولاکه پسبکه کېد او ډېر سحق قسمیانت شرایط فرقي فقر کوم چاغه خبر شونن طالبان کې دغه خبر به حتمًا په ماسکاو کې مولید چې پاول او رزبانی دی اردو انحلال غوښتو چې سی غوښتو سی غوښتو په دومره ولند کې هغه خبر نه وي لږه په شاسو یو زه ما معلوماته چې امریکایان په بشپړ توګه افغانستانه دی وتلو اراده نلري دا چې د طالبان به د منور سره غ قاطع او سره خبره کوي رازوم دی خبره شاید ولا علم طالبان به هم ضد موقف باندې شوای چې یو امریکای په افغانستان کې حته د سفارت په نوم باندې د دې نظامی خلک پاتې داونه منو د خبره تهم زه د شک پسترګ باندې ګورم دا سوب ګوري چې شرایط په فرق کې اړيډه به کمسی تعداد خلکو به کمسی زم دا وایم چې یو امریکای بودن من حيث یو مسلمان افغان ما ته هم قابلیت دی منلو نه ده خو تر څو پر چې په افغانستان کې عیینی شرایط دې ته حجرسي وي نیوي چې د موږ د داخلي جنګونو مخې نیوي وي زمګ د اختلافات او شت رسی دي هم په قومي لحاظ هم په ژباني لحاظ هم په تنظيمي لحاظ پدېرو لحاظو باندې متاشفانه شي موږ د ډیرو اختلافات او کارسو یو کله په داسې وخت کې موږ څوک تنها پریدي یعنی امریکای یو نفر بودن ما ته هم قابلیت د منولو نه ده اما دی دی افغانستان په تنها باندې پریخدل سي د اختلافات سره سره په افغانستان کې په داسې نوورین رمضان سي چې بیا کې د دینه سلم وکړه داخلس هم یا برنستان د دې ناورین مخابونه شنو <applause> لرم <دا> زه فکر کوم چې <applause> طالبانو ته هم خارتو په کار ده بشپړ کنټرول د افغانستان طالب تکبیخي تا امریکا اختیار او واک ورتوار کړه چې موږ ته تشریح کړیو د جهاد په وخه په بشپړه توګه د افغانستان اوسنۍ حالت طالب په تنهایی سره نشي کنټرول ولې فکر کوم چې قرار قرار آهسته آهسته په شرایط کې به فرق راشي خو خوشاله دي ته ما چې مذاکرات طولانی سوال طولانی مذاکرات ان شاء الله چې د دی افغانستان خیر باندې دي حتماً باندې د اختلافات او د رفیډ لپاره د طولانی بودن ته به خوشاله کو ډیر من کور ودان همدم صاحب دلته دل دل موږ حکومت پر کورنۍ د بخدې هر کورنۍ د چې لا چاور کړي نه ده عداف دا, دا چې دلته دل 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 د لوی جرګې لپاره حڅه روان دي د ملی اجماع لپاره حڅه روان دي د سولې لپاره د یو قوي ټیم د جوړولو حڅه روان دي ولاسمه شرغانی په مکررات وګبه د درس کې چې پورته کې د سولې په اړه یو نظر نه یو نظر لري ورکر چې طالبان نظر بیاوري هغه وایي چې قطعا ځا نظر نه منهی حکومت سره خبري وکرم دغه سي متقابل او متخاصم د درسونو عواقب به سي د خبري به انجام ترسی کنه بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ټول ته تا والی صاحب جاندار صاحب تاسو درلو لیدونکو ته سلامونه ونی که هله خو کله حکومتونه د مشروعیت په نیګه باندې د خلکو له خوا جوړیږي غوڼه لري امدا ده چې خلکو تمرهجا وکړي هغه حکومتونه چې په افغانستان کې خلکو تمرهجا نه کوي او په زور باندې غوشتي دي, دي چې کورسې تر لاسه کوي حکومت وکړي خو تر څه نتیج نه ورکړي زه فکر کوم چې د لوص مشورغنی دا هڅه خلکو تمرهجا نه او د غوښمه مشوره خستل دي او دا تشه کار ده چې دا, دا دوام پیدا کړي د دې نه باخیر یو نتیجه راووزي او هغه چې جناب علي صاحب وویل په د سلو په کارو کې او په مسالې ها کې خدا چې نه زنه یي اتمان یو سړی یو خواب لري رکل کولاړي په تریو څو وخت به خپل تزمیمونه را دغه کې را ولې مرحله ډیره اها سره یعنه د سپټدايه مرحله نه د متوکل وروچ او ورځو ورځو کې چې کلام دي خو سره خبره لګنی دی کېږي دوی مرفاظ خبرو د اوس چې افغان حکومت سره د افغانانو پاسه خبرې وسی هغه یوه سره خبرې وو کې ولا کله چې هغه په دغه مرحله کې مل پخپل دریض ولاړ چې خبرې نه کوي سره منهایز حکومت فکر نه کوي بیا دا مسله ناکامې خواته بله دا یو څه امکان لري خو د افغانان حکومت سره دی خدا خدام افغانانو یو وخت لده او برخه ده نو بیا خدای خبري بیا د نتيجه نور کوي او او د افغانستان خارجي دشمنان حق سي د افغانستان تجزيه ته غتي افغانستان بربادي ته غتي د افغانستان مابينه وړلو ته ناشتي دغه کارته ناشتي سي اغي دا ونه مني چې مشتسر خبري اونکو دي دا ونه مني چې مشتسر خبري اونکو دا مسله یو ځای ته نه رسيږي نو بیا جن کیږي نو نوخ چرجن کیږي خدا خبره دي ځین خو بعضی دښمنان د افغانستان کټه نه څه د افغانستان د تجې سره مخامخ دي یعنی دا خدای نخاصه خدای نخاصه د خو بربادی ده د خو یو یو بعد امریکانو ویلي ولای چې موږ سوزله دوی ویلي د سپین معنی وانه د بهرنۍ چار وزارت نه ویلي د امنیتي ادارو نه ویلي چې موږ سلور مسلارو اودې هر مسالې کې خبرې نه کېږي معنا دا چې په درې وړ نور مغېس فرېږي او درې وړ به پایلې کېږي. خو دا مسالې او د وهرنيانو او د وطن سرهنګوالۍ بل د طالبانو تزمين چې د ځخه خطر پیږي بل مسله د اوربند او د حکومت سره خبره وي. خو ګورو چې خبرې ډېر مخکې لاړې لي خل عام امریکایان په جدي توګه طالبان نه مجبورې چې د حکومت سره خبرې وکړي. کدا قرونې فکر نه کوي چې نور نور واخبرې. استرزه فکر نه کوم چې دا ودریته وريدي رسمي اعلان یې راوپراباسي دی اعلان کوي چې نتیجه څه سم لا وخت تا موږ باید منتظر شو مګم تاسو هغه ارمدل چې جنرال وتل د امریکا صنعت وویل چې موږ په دې وخت کې د افغانستان څخه د ټولو تصمیمنلارو هو ګل یو وخت د افغان امریکا غوایي چې موږ د افغانستان سره د وټول تزمینونو دلته په میزباني مذاکرې کې زموږ وخت راوټا کړی چې موږ په میاحثه کې وایو په میاحثه کې وایي چې ارې پینځه کاله پښني هغه غرس چې موږ کې ورته اشاره وو چې د تر بزر او تلریشتو کارو پوری خدای حقوقي مسایل دي موږ خو د افغانستان حکومت خو ماعيدلری قراره د دونلری دا مسله بل یو شي به زیاته کوم چې په دغه وخت کې افغانستان خپله خزانه وطن دی او د ارشتا خبره ده ودغه د څه د روښه خبره نه ده دا ټول د ته ناز دې چې دغه خزاني څخه کوم یسته دي ته راسی شئ ودغه خپل فنانو وظیفه د خلکو وظیفه د دې ټولنیز وظیفه د زموږ وطن دی موږ پدې کې باید دخیل شو سو ز پسول کې ولي باید نه ووس فرضاً چې زېو فردی د دې مملکت او هغه چې په هغه کې ټاکل کې حکومتي هغه شاید تاسو امر کړی دي یا نو طالبان د دې زادوی چې خموګ د هر افغان سره حتی حتی د د د حکومت مسؤلین سره منهزي افغان سیاستواریا منهزي افغان خبرتیا څریس ول منهزي رسمي نظام او حکومت خبرتیا نه سوز کل چې موږ د حکومت په توګه بي جن معنا دا چې موږ یو ما جګړه کړې د هغه بغاوت او یا غتوب نو غو دا تعریف لري واضیه تا غو زکه حاضر لدی خو فکر نه کوي چې کمنهزي حکومت سره خبرې نه کوي چې به منهزي افغان که خبره ځګه نه لري خدا خبره هغه خو او مینجمنت نه سره ورولای هغه خدا بیا د نتیجې ته نه رسیدي د چا سره به خبري کوي څنګه به خبري کوي مثلا بیا بیا څنګه کیږي وزدا یو امریکا دا ټول شرایط د طالبان سره ومني بیا بیا څنګه کیږي کله بیا د حکومت په خبرو کې نه دا مسله حل ته رسیدي خو نه رسیدي خو جنجال جوړیږي وای سره تصور شاید دایي چه امریکای نه هره پریکړه کوي امریکانو دا نظام جوړ کړی دی امریکان کوزي امریکان مالی اقتصادي निजामي دا ټول عملیاتړی یا یا مانابید امریکانو سره د امریکان په ورسته خبرو حتمی خبرو او کوي او د ویتو حق به आवाज امریکان لري شاید طالبان اوس نو سره دا تصور موجودي چې ښه ځکه امریکا هره پریکړه وکړي نو به حکومت پکې خاص رول نشي درلودي دغه څه کېده شي نه امکان نه لري دا تاسو کوز د احصایه وګوري د یو کمجوړش وګوري د مصالح قوه او جوړش وګوري دا تر ډیر په خوا پخوالي سیستم ډېر بو غرانځ دی دلته ډېر مسایلسته د افغانستان لپاره تروسه حتی نظر څه لوي چې موږ ټول خلک په دې پوزي سي پر یک موږ یو افغاني یو زمو حقوق د ټول مساوي دي دلته نور جنجالونه پیدا کیږي دلته نور مسایل پیدا کیږي افغانستان د خطر سره مخامخ کیږي او امریکا په خپل وای په سنا کی وای لیدره ستې وای چې موږ د دې د وټلو پلان نه لرو سیدا موږ په مذاکراتو همایې ګر یو موږ سوال وغواړو خو یو بایځته سوال ټول چو خا په کې د خلцыі او بیا ولادت په پای کې چې بیا خیر د افغانستان څنګه مشروعیت مشروعیت خلک ور کوي چې ټوپک فکر کوي چې طالبان پر دغه دوه دری مسایل چې ما په مقدمه کې ویل له هغه د ریځونه تر پای ما غصه پېختو ممي طالبان به مناتب شي نه تاوخي نرمخ بوخي لغبل دغه قطعي د ریځونه صاحب راکټه څه فکر کوم چې د ملګری برادر په ورتاق طالبان خامخاینې تفوزيري ته مجبور کیږي هغه د ری وطن خلک دي انسانان دي هغه هم فکر کوي هغه یو امریکا نه افغانستان کې په دوغ شراهې تو کې امریکا د خپل کومکونو د څو نه کې د افغانستان د غټو نورو مشکلاتو سره مخه بله ډیر من سلامات سه جناب درسب ته ټول دا د لیکلې واړه مسائل هغه دي چې تر تر خبراترو تر ځینو توافقاتو ورسره مخته کیږي امریکایانو سره توافق کیږي خبره مختزي بلخره موږ راځو چې سبا یو کو دلته د نظام د جوړکته لپاره طالبان د ادغام لپاره په دې کله چې موږ طالبان په پښتو وغو یای پټوي یای نو یای یا وسنه لري د لپاره چې ورسلو کې لپاره برنامه څه ده دی د اسلامي مارا بان باندې راضیه هرڅه د خپل <سؤال> وقبل <سؤال> انحصار کې اخلي ناد نور سر پر سیاسي مشارکته او پر ټاکنو باور لري دی دوی چې ناد هرڅه په دې دوه وختو به موږ افغانان سره جوړ راځو <سؤال> بیا سره مشورې کوو افغانان په اجماع کوو خو موږ مطمئن یو چې هغه وخت به ډیر کم وخت لري د مسالې لپاره بې برنامګیشتون لري یا ځینې مسایل <سؤال> پړي اوزو بالله منه شر خوان رجم بسم الله الرحمن الرحیم سلام تاسې ته محترم اکبرزاده صاحب ته محترم اندام سپته اودیشم شات درنول دونکو ته سلامونه او درناوي استان خو په یو خبره باندې زه فکر کوم چې اجماع موجوده ده او اکثرا شونونکي تاسو جرنالستان په دې موافقه استي چې د افغانستان جګړه استخباراتي نیابتي بیرونی او پردي جګړه ده نو پر دې بنسټ منګه ویلې سوچې پر اتون کې کې هم تر څو پوري شي دا استخباراتي لوبي د ته ادامه ولري دا کوم تشويش ته څرګند کړه دا تشويشونه به هم موجوده وي ولې یادونه باسو چې افغانستان د تاریخ په وکتو کې د دغه سي تاړه کونونه کاامیاب راوتل وي و سوال دا ده چې مونږ خو کاامیابي ګو بل اخره د وطن کاامیابي لکه خو دای چې مونږ په کوم تلافاتو او په کوم وخت کې کاامیاب شو سو. اصلي سوال دا ده د افغانستان د ناکامۍ سوال نمه تر کی دی افغانستان دی نابوده سوال نمه تر کی دی افغانستان دی تجی سوال څوک نشي امریکا ولې شاته تک سواله منه متر کیږي شاته تک خو سوای زکه تاسو دا وس وګوري چې موږ په تاریخي لاس باندې د دغه پارس او سپرته ایران وي او دی خو ته چې هندستان وي او دی آسیای میانه یوه دوه په مقایسه باندې په دغه سی یوخه کلتوري او اقتصادي وضعیت کې وو چې هتا بابر هم د دې وضعیت کاوه چې د په کابل کې دفن شي سلام لري چې په هندي حکومت کاوه او د ماورول نهر ولیکن دوی قابلیت ترجیح ورکوله قابلیت یو نقش ستر نوٹ په دې سیمه کې یو پراستیجی دروت نو په اقتصادي او کلتوري له ځمګل دوينه ورسته پاتې نه وله گاونډیانونه ولنن دی دغه جګړو په نتیجه کې دغه استخباراتي مداخلو په نتیجه کې افغانان له مشکلاتو سره مخامخ دي او بیرته پاتې انشاته تمول سوي دي نو د دې د جبران لپاره په چور دادا چې موږ له ډیر تعقلنه او له ډيري همګرایی هم او همغږی نه کار واخلو او یو پختنه امداد ست تحلیل مودیلغه تعقل نو مکاره خېصه ده برنامه لرو دیده لپاره هميشه ګورید مجاهدینو د د ډاکټر نجيب الله د حکومت تر پرزيدور سم مجاهدونو تلوار د وغداو چې وزل د مجددي ساو دوه میاشتې لپاره غشي به مخوله جوړ راځو برنامه جوړ به ومکتش وضعیت چیرته لاړه وسم کوم په دې ټینګار کو چې امریکاان او طالبان جوړ راشي به مخ جوړ راشو حالدا چې هیڅ ډول برنامه هیڅ طرف نه لري یوازې زموږ سياسي اړیکاتو د مورخ حکومت بس مطرح کو چغم طالبانو رات کړه نو دلته برنامه ست د خت سبات امریکاان او طالبان جوړ دلته په افغاني قصاصوي دغه مسالته رس هیڅ نه دمترشه تحلیل موسید کوم څوک برنامه لرئ د موازيت <applause> د پاره تاسو <applause> دروست ویلې یو تاریخ حقیقت <applause> تمداد چې منګه چاپ او خيارد <applause> خجيات تو <applause> سياسي قوتونه چې په ډیر تاسف سره چې دوی همدي نوروي د وسایل او پتوګه په دې هیات کې عمل وکړ او بل اخره د ډیر قرباني په ملت باندې تحویل شوی د چا نوې قشر اغمت مافیایی برنلري او, او غا صورتمنسو د امتیازات ترلاسه کولی په کله کې ملت ډیر توان وکاو ډیر وظاپه وسم زه په یوه باورم چې سره لږی چې دغه جریانات کوم علني سرګند برنامه او په ملت کې قویرخه نه لري ولې د استخبارات دي چې دغه ډلو ته وسایل لوجستیک او پروګرامونه ورکي او دا جګړه ته د ساتل دي لیکن پ ا علمي لحاظ د جاره کولن پرځند له نوښتې نظرې تکامل یو حقیقت ده د اليمي مني ديري مني او هر صالح انسان دمني چې بدون برآزي په جامعه کې پر, پر مختاک برآزي تاسو ګرې اتیا وخت کې به د سينما ته تک حرام بل کړي نن دې همغه چواسې د سينما دي حراموالي فتوا ورکوله په جپ کې سينما ده دا د په شرفت نتیجه ده دا غنن چې موږ نه اوسیدو دغه میس شاته دا د ساينس او د علم د مفکړت نتیجې ده او بل اخر دا مفکړتونه پراخېږي او ژورکېږي نو ما امید درته او باور مې درته چې په همدغه بې برنامګي کې چې تاسو معرفي کړه بیا هم افغان ولې د دې توانمنۍ لرلی سي نه دغه سي او بیرقوه دا ډېر ارمانې بحث نه دي چې موږ افغان ولې اوس لري بل قوه ظرفیت بل قوه ظرفیت دوی ته داشته تاسو وګورئ تاسو ځوان دا شي زووانونو کې چې وست اکثریت ټولني د موږ د ټولني اکثریت د زووانان تشکيلي او پوډي کې به ډیرې لوستې دي دې کې به د 1990 رمث سې چې هغه به واقع دی ملي د رئیس نهزتي او و به کولی شي چې افغانان د بهرن او به شي خو شرط چه ده شرط دا ده چې دا وسمنګ د بهرنیانو مخ د دوی اهداف د دوی میتودونه د دوی ستراتیژي دا اوپیژنو خپلې جمعې تعهریفي کو او افغان لا فرانس سره په همغږي کار وکي دا چې په ایديولوژیک لحاظ او د سلیخي لحاظ هر څوک هر شی ده هغه د دوی نظریات د احترام ور دي ولی په عمومي مسایلو کې چې دغه جغرافيہ چې مونږ پوری اړه لري دغه تاریخي وړونه او د هوا وړيګټي جديدي ساتنې لپاره هدیعقل په عمومياتو کې چې مونږ مفادات شریک دي ارتبه شریک عمل وکوسنو د افغانستان حکومت سیاسيون او وسلوال مخالفین د دوی صفوف ته پچارده کله دوی رهبری او لیدر شپ د بهرانيانو له چنګ نشي راوته ل دوی دي, دي نور په دغه تنظیمو او په دغه جریاناتو په سي چې افغانستان په وینو لړلای دا نه دی پسيږي او کوشش دی وکړي چې د خپل ټوننې له مابینه په نوو حرکتونو په ایجاد یا د نوو حرکتونو چې ژوند کې به وست مخکنه موجودي د حقوقي قوام لپاره او د پیوړتیا لپاره کار وکړي ولی دا د ټوننې قانونمن دي چې په بل اخره بعدغه بحران هل کیږي افغانستان په پرمختګ کې ځکه منګه یو مصنوعي استي مارجور کري هوادنيس افغانستان یو تاريخي او علمي نظر په اساس باندې رامنسوي ملت او هواد ده د دې لپاره دا نه دی امریکا ای نظرې په کار ده نه دی کوم اروپאי نه دی کوم مصری بلکې منګه خپل شواهد لرو مجسم اسناد لرو تاسو د تلاتی ای خانم د ورده ګو د خوات کتیبه د منځګک آثار او د سیس پرلوګر کې خار او د خارلاندي بلخار او بیا لارسې د اډی آثار او د منګه اغه قسمت خوره چې و بلچاپلاس کې د تاکسیلا پورې دغه آثار څه شي وای آثار دا, دا وای چې د نړۍ ته مدنيته م موږ دغه ماديانېت وارسین یو او دا وطن به بیرته په خو ان شاء الله دريږي برنامه به جوړيږي د خطر د کمیدو د پرواهد د عقل ذهنې سکون د لپاره چې افغانان ولري هغه وخت دا مثلا نسبتا نرمېده شي چې موږ مطمینه شو چې حکومت هم د نظام په حساب له طالبانو سره خبري کوي طالبان قطعا را دوی طالبان به حاضر شي چې د حکومت سره خبري وکي په خو یو دري کې موږ یو جمله درلودله ویلې به چې بچها بچها مکتب نه میروند بلکې میبرندش دغه طالبان په مغارو کې ونې قصورو تر اوسه 4 ورسله دی امریکایانو دغه طالبان هیڅ موجود نه ول چا لوجيستیک ورک او چا حاکمیت ته ورسول دغه تنظیمونه او د سیاسي احزاب چې په افغانستان کې قدرت راسي دي او زنوی حکومت هم کړی ک چې پیو ورک راستی وو او ک تو طالب ده دا چې یو یو هفته هم یو می هستم بیرونی کومک او لوجستیک ورسرنی په داخل کې بغاوت نشي کولای ما د توس ل میز نه خبره کړي چې ولي عبدالرحمن خان و توانیږي چې شل کاله حکومت وکي زوی هم شل کاله عبدالرحمن خان حکومت وکي مسه هم لاس کاله مونلا خان حکومت وکي دغه باغيان چې عبدالرحمن خان په مقابل کې لخص ل شینوارو له هزار جاته له بدخشان له ټول افغانستان مقابل کې راځي ګده او تر نورستانه پوري دی ولی ونه توانې دي چې دغه مرکزی حکومت سقوط ورکو ځکه چې دی ګریټ برېټنیا ستری برېټانیا او دی تازه روسي ترمنز مفاهیمه داوه چې موږ به د افغانستان دی مرکزی حکومت مخالفین نه حمایت کوو وسم تر څو پوري چې دی نړیوالو غټې سرآشتی نشي وخلانسی او دوی دی مرکزی حکومت مخالفین مصالح نکی ترغه پوری په افغانستان کې سولې نشي راځي امریکایان به دغه طالبان حکومت سره خبروتکه نه کوي یعنی یعنی ک امریکایان او غړی دا وس په دی ول سکاله کې به مخ کې سولې راغلی وای دا د امریکایان به او غړی کنه چې د طالبان حکومت سره بلې امریکا چې د دوس مودته شي ځان سره نشټکړي د امریکای حکومت وای یو نظر داسې مدرسه وای په مدباتو کې چې دوی دوی عسكر چې چیرته دي نو هغه هوادونه دي مسارف هم دي دو یوار کا دا ولی وای دا 200 مليار ډالر دا قرضدار امریکا اودې د یو خاريج تجارت کسر په میلیاردونو ډالر ده د د بودجه کسر په میلیاردونو ډالر ده نو زکه دای په مزيخه کې ده او د دهم وای شي په افغانستان کې 1500 مليار د منګه کلنۍ مصرف ده ملاند. نو بینان وس د امریکای مخالفین او اقتصادي رقيبان په په نوې وازې ټکینې دی نوې بلانس را موږ سره سوای چین او بریکس غړي هیوادونه روسیا په داسې یو موخقف کده چې امریکا هغه ستراتیژي ته د شرقي میانه د تزیده لپاره درودله او یا که زموږ په جنوبي اسیا کې د کوم پروژه لري هغه د انسيا ملي کوله تاسو له د پوسټوريا کې د مجبور سره شاته دا را من نه ځانګړی زه غواړم یو څه ارزک چې افغانستان کې به ملي د ریس کامیابيږي او افغانستان به په بل اخرې دغه مزيقي راوړي سلامت اوسې یو لن د هم به هم بس نه دوم لري بیا خو خلاص اکبرزاده صاحب د مجاهدین وخت تجربه ترلاسه لري أنت تقريبا وارث ideology ولا, ولا بياهم اختلافات أو مخاصمه ته هغه حد ته ورسې زده چې بل اخرن نظام پاتې سونه سیستم پاتې شو او نه کومه سامارات ترلاسه شو نه مختلف ایدیولوژي نه رزي نه طالب رازی د اسلامي امارات لانګېزي سره مجاهد لا په خا دل تناسل بلای انګېزي سره دیموکراتان له بل فکر سره او ځین نور دل نورو فکرونو سره او حال دا چې لا هیڅ ډول برنامه هیڅ اثر هم نشته سوقل مال حکومت وايي سوقوي چې ورسره په خبرې کې او سوقوي چې نه دغه حکومت دي طالبان درپ کې متضمن شي لا دغه سي برنامهګي دا او شاید مونږ آواز سوق میاشت د دې لپاره ولر چې خبره باید دغه دې تاورا سی چې افغانان اوسه کوي نو فکر نه کوي چې ډیر نه وخت کړي مو دا او کبيام لاس په کار نشو نو توان بوکم أما درې نقطې زانسریاده شکرې چې په دغه نيزي ورزوکيبي د مطبوعاتو لاره ووري دي چې دا درې وراره نقطې د حکومت د ژوف خواته متوجې دي او تاسو ټول باورې دي د بلا کوارټر مؤسس <متحدث> بيګا یو تفسیر وکړه چې یو ډیره منفي تفسیره چې د اشرف غني حکومت په ادامه نه پېدایږي چې د سرنويش وداسي کې حاسي کې حاسي کې او دا غ نظریات د افغانستان څخه چې دنیا ټول خلک غوږ غا ورته نيسي ګاردن سولور ازي پنځورې مخ کې یو راپور خبر کړي چې د افغانستان سفارلشملونه خلک د دلوګي سره مخامخ دي چې دا هم د حکومت په زو په او د حکومت په تخریب او دلالت کې استراتیجیک سټډي یو سروې سورځ مخکې وکړه تاسو باندې مواردې لیوي او ویل چې د افغانان خلکو نشمږه فکتنه وکړه د افغانان خلک په ماقټ حکومت باندې قانیدي او د حکومت په ادامه باندې قانیدي څلور مخبر دی عیینی خبره د شاګ د انتخاباتو دنیوي کمیسو او خپل د کاندیدانو له خلینو چې ریاست جمهوری لپاره کاندیدي اغه پر ډیر اوچت आवाज دعوی شي په راتونکو وخت کې کوم په ستل تا تقسیم اوقات تا کل سوید په دغه د تقسیم اوقات په موده کې د افغانستان د حکومت لپاره د ریاست جمهوری د شو... ولایتي شورا ولو ولو دي او لوړ شورا د غزنی انتخابات ناممکن دي د هغه خبرې دي چې یو په بل پسې تکراری یا د دې خبرو لوشانه څوکسته دا چې طالب اوس په زغړه باندې نه وایي چې یا ما خپل حکومت یې بل به غستاه مصاحبه ما ټول سره ووري ده خو فکر کوم چې بعضی خبرې د خلکو لزان سره پټ ساتلې دي چې آغه په اخر وخت کې را لوڅوي په تاسو سره چې دا ټولز او فن احمد فقرنمو ګو تاسو انکارنس وکولای دي امریکایي کومکونه کې د افغانستان د ملور د حکومت سره نوي د نه هم اڅ انکارنس وکولای چې خپل خپل اقتصاد باني مګ مامورینو سره ولې اردو خلا ای وی خاطه او دا ستراتیژیک ستراتیجی تعلق موږ جنه سرووي ورک ته چاو ویلې چې د افغانستان خلک په دې ارتباط باندې فکر کوي زه فکر کوم چې ساج مجاهدونو په ارتباط خبر ورکړه مګم چې دینه په ابتدايه خروانو مخکې لدينه چې افغانستان ته را داخل شو مګا از د عبوري حکومت ټول په خوخه باندې جوړه پهغه با او د حکومت کې هیڅ نه و اختلافات نو کازر سره په زمو مشیرو ک او محترم استاد صاحب زموږ صدر اعظم او کملي اسلامي نبی زمونږ وزیر دفاع او هر څه چې ټول تشکيلات په ډیر منظم شکل باندې جوړ شوی وو په یو اتفاق او اتحاد باندې سره روانو خو متاسفه او متاسفانه چې اخیری حکومت شکهول کټه چور باندې تبصره وکړه چې پیاوړي غلط شی باندې فیصله وکړه چې د 200 د پاره یو اسرایي راشي چې په 200 کې تا غوراتګن کیه هغه د منځ حجری جمهور بیا د ضرور مېسي او صادربانی الله دی ورته بخنه وکړه چې اگر جمهور بیا انتخابات په شپږم میاشتو مګر ټول شایر ټول کړي وو چې دا موده ډیره کمه موده زه هم چې طالبان اکثره د دی مجاهدین او جمهوریت نه دي د چې وذ شرایط د شپږم میاشتې لپاره د امریکایانو او د میاستو دی اف تو خبره کړي دا هغه خبرې دي چې تقریبا په افغانستان کې عملی نه دي بل طرف هم عملی نه چې موږ خلکو تداسي حکومت وران دي کو داسي نظام وران دي کو داسي انتخاباته وران دي کو چې د خلکو بایله دي ار غ اعتماد برته خپل کو کوم څوک ډیر لافي وې خو دا اعتماد خپل کول په همدغه شرایطو کې چې 40 150 سوالو کې تا انتخاباته کې خلک آزاد نه روانې تللی نشي خلک د سی او تغییر ته منتظر دي خلک د انتخاباتو خلک دي ته منتظر دي چې صبر ډاکټر صاحب اشرف غنی ریښت جمهور کې ډاکټر عبد الله ریښت جمهور کې قبل خلک دي ته منتظر دي چې او تغییر دې ته ژوند کرا شي په دغه انتخاباتو باندې خلک پوځون کې تغییر ناراضي زه فکر کوم چې طالبان هم باید ډیر عقلانيت نکارو وخت لپ اخیری درجه باندې که دی فکر کېل کې به تاسو سره غېدې شې موږ په نحست فاتح راز او امریکایان هم نه مېمږ به په زور باندې خاور نه باسو فکر کوم چې دا جنگ نګټون کې جنگ ده امریکام په دې اعتراف کې او طالب هم په دې اعتراف کې دا جنگ په یودس موازینه باندې روان وی چې د افغانستان په 150000 خلک د نروسو په کال کې قرباني کیږي او حالت به غټون کې نه اغه خو وي نه دغه خو وي دغه بوهران اباصل یو خبر ته زه شارکوم چې پرون ما پیوچیر ته اشاره وکړه وايي ملاتو سوال به مکمل بوهران اباصل ته تاس باید مسولیتونه مشخص کړئ یا کوم غوړو چریکتي اوو کامیاب اووز امریکایان سو کی سبعه تاسو نووسی طالبان سو کی دغه تل حکومت او سیاسون سو کی ول وسوګي همدغه یو نقطه اشاره کومه موکران وايي چې ملکونه دی کم عقل او دی کم تعلیم او او دې خاموشو چې تعلیم نلري د دې خلکو له تاریخ نه ملکونه خرابې ملکونه دې او خيارو خاموشو تبخي په خاموشي خرابې ځومه چې اغه زموږ سیاستون چي دا چې د مو حکومت کړي دي بیرون دي حکومت ندي د دې خاموشي د دې خلکو د ملت په خرابې باندې انجميږي ای ما نظر داده چې دا خبره نه په مجموعي کې حکومت پر خوځې ندار څو نفر شي اسون چې دي دغه ته پریخدل شي بلکې د افغانستان او خيار او با تدبیره خلک اکثره خاموش دي د دې په مجبور کې دی یو غټه کټلې چې په لکونو تورسی کې د دې راو شدل په کار دي, دي, دي چې هم طالب ته او هم حکومت ته د اشاره کوي چې د جنگ قرباني زيمه او امتیازات تاسو لري دی یو خبر به ګر چې ما په فیسبوک کې کټلې ډېر می خوښه سواله تاسو هم کې کټلې چې اکثره خلک چې ګوري په دای فلمونو کې جنگي فلمونه خوندوري کې له جنگ نه لزاتوري زکه دې تلویزیون ته ناشه او الټ جنګوري چې تیارو سره کمبمبار کیدا سره کموجني او سره کمینده زو هم, هم, هم کمین چې سیاستوندې افغانستان اکثره د جنگ نه لزاتوري ما د وازې محکمه خبره کړه د څو سیاستوند چې وګوري په مجبور کې په هیڅ اړین بدناله کېږي د هیڅا اولاد په دې جنگونو کې کی قربانې کیږي قربانې کیږي بل څوک لزات دی تروري زو هم چې هغه سوچ قربانې کیږي حغه طبقه چې وکړه طبقه دا هغه طبقه چې د ټولو شانو باندې پیګی چې انجام هم چیرته ده دغه مجموع کتلې راوښته دل په کار دی هم طالب ته هم حکومت او ول په کار دی چې نور په دغه جنگ کې چې د افغانستان عام خلکو سره کیږي کونکی او اعتماد پکې پیدا کیږي دولته راپوټی اشاره وکړي چې خپل امتیازات نه تیرسي او د افغانستان په مظلوم ملت باندې وررحميږي یو داسې معقولاله را پیدا کی چې هغه دوارو ته قابل دمڼل وي او دوارو ته تنازل پر کې شامل وی سلامات اوسې همدام صاحب امریکایان په وضعیت داس مدیریت کړي چې په وړاندې طوالان نشي واده عقل ترخه افغانان یو برنامه ترنه کېغه طالبې کو حکومت کې سي اسوني ترخه د وضعیت انداس په خپل سرپرینګ دی په د انوان باندې چې زه نور د افغانانو حوالہ شو زکه پروند طوالان د وای په خبرې کوم دا ولا چې موږ امریکایانو سره اصلان د افغانستان په کورونې مسایل او چا سياسي مشارکې او د اقتدار وېج د سرنګوالې د پرده باندې بحث نه کوي ته حق نور کو چې په دې خبرې کې ک خبره دغه رواني دلته کوم مشخصه برنامه ماشته کوم څوک شته چې مديريت کړي ابتکار د پروسی پلاسک واخلې او سوړان دکړي زه فکر کوم سترګزاي صاحب چې اوس هو اب دغه حکومت دی چې دا برنامه به چلې حکومتداري فکر کوم چې اوس خدای دی ولسمشر دخل کو سره مشوري کوي او د خپل انسجام ټیمونه لیږي ټول ولایت او د اختیدي ته یو یو رات چیم جوړ کی یا یو سياسي مشران سره ټول کی مثلا هغه مبتکر شخصیتونه سره ټول کی علما سره ټول کی بیا د هغه سره د مشهوري او د جرګې سره د مشهوري ورسته بیا د اقدامات کیدای چې طالبان یې مونی کنه مونی خبره داد چې م مخه یاد وسو دا خبره چې امریکا په دې نړۍ کې یو یو سوپر طاقت دی ګي وخت واخت هم اقتصادي لهدا پندزامي لري هسته هر مملکت چې راغیت لري دي هغه دغه مملکتو څخه به د ویتناما ناکام نه راوتل کانس شوروی په کوشش کوي چې امریکا به په پاکستان کې به د امریکا د شکست لپاره داسي موقع برابر سيتي خپل غجب واخي خو زغایم چې هغه په پریدو دا د حکومت کې جنډار سوال چې دا جنگ اخصبراتي او بهرنۍ جنگ دی بهرنۍ دی نو خو کې بهرنۍ دی او څه دا حکومت هم د طالبانو سرکښيني حمایت لري او طالبان هم امریکایانو سرکښيني او حمایت لري او مابین مابین کې خدا عام خلک تباسول دا د دې مملکت عام خلک په jihad کې د خلکو قرباني ورکړه په jihad هم د خلکو قرباني ورکړه د خلکو لاسه شي نه د خپل ژوند کې کوم تغییر راغی او نه امنیت راغی ځکه فقط اخیری خبرې دا کوم شي <تصفح> اوربند اول به مو ټول دا ځواباسو چې موږ د طالبانو سم غواړو د امریکا سم غواړو د افغانستان د حکومت سم غواړو چې شړوا چی یوول اوربان را با باینس ته سي بیا د اوربان نورست لکه داغت اختر د دا ضروره زوربان به ورست ده خبرته دوام ورکړل سي افغان افغانستان حکومت ټول افغانان خلګو لوماز مشتاسي شخصيتونه داخله هم دي شامل کي او دا غوسره خبرو کې جهان ورکي هرڅه ششې زیات افغانستان دراینده رهبرۍ را لپاره راوي دي ورتروي باقي خو <متحدث> <متحدث> اکبر زاده صددا خبر وکړه د بیکامې کومکه په افغانستان کې کیدا حکومت نه سي چلولای خپل ژوند راتلون کې حکومتونه هم نه سي چلولای ارڅو کې بل دا وای وځ بیا د توپک خبره ده بیا د زور خبره ده موږ څرڅه کوو موږ خلګو څرڅه کید مځایدینو سره چې ورورو مځایدین را لال زور کوو په زور حکومت واښته غضب کوي نتیجه ورنکړه اوس خو موږ د دې تاریخ څخه پن باید واخو حزب دیموکراتیک په واکه کو د تا وکړه ورو د وطن ملکي نتیجه ورنکړه اوس به دې شنه ته دوام ورکو بیا غضب کوو یعنی افغانستان کې موږ ورته د مزا کوبه د غازي بنو د پښود غازي بنو د حکومتۍ دولتي یا مليش ته مڼې د غازي بنو نصر چکو نو خو بیا بیا په افغانستان کې دا خلک هر څوک چې حکومت ځنی غصب کوي ځوک چې غصب کوي سر نتیچي او دا وطن جنګل اوته دي طالبان نه هداقل ظاهري توګه باندې په خبره کې دا غوول چې دغه ول چی لنډه حکومت نه تر هغې دوه غوښتن دوه په بحث کړي دلته ځینې آدرسونه بیا د برنامه په حيز باندې د موقټ حکومت بحث مطرح کوي دا نسخه کار ورکولای شي ولی موقټ حکومت غواقت غمد افغانستان خلابلطور نه یو بل رض ماوي څدل ته موږ ټول مو اقته قوم ته بوري حکومتونه دا شته طالبانو ولی... لا ظاهر نهږي څدي دي کوشتي بس دا کار نه کیږي دا به پریدو دا شدت و نسي راز دي چې موږ یو urbant و رسيجو یو دایمي سولې ته و رسيجو دا وطن یو لار خلاص سي دا indented لپاره چې موږ نور داخله ما ټول دنیا کې ډیر ځایونه ملي دي دي په دنیا کې خپل مملکت نورستان نه درېدلای د امنیت د خاطر <تصفح> چې جنگ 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 په دې جنگ کې خو مخکې ځانګړی صاحب وویل چې بخارا راځه واخسته جورانز مستبدہ جنگ کې جلاس او چفراز مستبدہ جنگ کې ولاره په دې جنگ کې کبي جنگ سی مر نور تاوان کو او ډیره مانا کورو اعلان جره درسه بل جګړې سره ويرې په کار د په جګړه کې تاوان د په جګړه کې خلک سويز جګړه کې تاوان نه دی ويرې تر په کار ده, ده. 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 متاسفه را افغانان په دې حساس وضعیت کې خراب لري چا ته وځو د سولې د سرنګوالي سهم واښ نه واښ اندیخلي لري او رښتیا هم د افغانان د جګړې د بل فاس سره وير لري هغه جګړه چې د کل یو سره کارونه ته انتقال شي او نو پریکې خذر شي سولې د 16 د 16 سولې چې دا سورا ده یو خوشبینانه بحث مطرح کړ چې تکامل په خوروانیو تابعان وازيات د پوتنشلونو داسره مساسی وازيات به مدیریت کیږي ولیا هم داسې وصوله به راشي چې افغانان د لپاره مطلوبوسي یا نه یوازې يو معاملې به وي چې اوسوب له چا سره جوړه شي خو هول خو په حیثیت مسلمانانو الحمدلله چې موږ تاسو ټول دې مس ګډون کوونکی عقیده لرو مسلمانانی او مسلمان باید خوشبيني ده خصوصیت او محتاطم بالکل بالکل او په زمين کې هغه څوک چې منور خلک دي مبارزين دي هغه هم د ځنګي خوشبيني لري نو زه په دې اړه شخصي نظر می دا چې سولم راځي افغانستان افغانستان آبادیږي ولی چې د منطقي دغه بالانس دا ډول رامن سوي چې امریکا انان حاضرا سوي دا چې وسوالو مخالفینو سره مذاکره وکي ولی مذاړه سوي <coughs> دایله جنوبي اسيانه د خپل نظامی شتون کوم ولې چې دا خدي د طالبانو د دزرو زاده پټول جوهان حکیمی خنسی کوله او جهان هم نسې کوله چې دایو سوله شپک درس پایګاوی چې په نورو هوادو کې هم دی ورټولې کا نو یو وضعیت د توسراغلې چې درته بعد په निजामي فرهنګي اقتصادي لري هست دغه موجوده موازنه چې رامنځته ویده لدینم اغه خبير افغانان شه وطن پی ګرانه او په ګرانه افغانستان باندې دوی زړست وځي خووی باید خپل من کې همغږي را منسا کا پرته لدینه چې دوی پرونی مشکلات خپل وشار بي موږ هغه مجال نه لرو پرونتې هر څوک هر چیرته ولاړو ننه وظیفه ده چې د دې د افغانان د نجات لپاره د منګه په دغه تمدونی حوزه کې د نوې بلانس نه دا سې ګټه پورته کی چې افغانان سوله مراضي او پامریکه پا فشار پا وریږي چې دوی د خپل ستراتیژي د پمې توت کې به دون راولي یعنی په دې معنی کړه چې جګړه هم دوام پیدا کوي امریکا یې غوړي او کړه چې سوله مراضي امریکا یې غوړي ځکه چې داخلي جګړه د دا افغان پلاس کېنه ده دا كدا, دی امر کې په لاس کې ده او کبه د مليک په شاره دا سي حالت راسي دي چین او د روسي او د ایران او د دې منطقي په کله کې وضعیت دا ډوله دي چې دا یو نس کې ولای چې دا ته نور دغه بحران ته دغه وینې ته دور ته دوام ورکي نو زه مطمئنم چې تاسو له راضي ها وضعیت مقتدای اجازه را کوي چې طالبانو هر غوختنه و منل سي په دې معنی چې خیر د سور طرف دا په سوره سره مثلا 2 اساسي وختونه په میاشت کې د امریکاونو بش پړ وتل هیز دولتسمي حضورل ته او دا هم دا چې حکما سرمنهیز حکومت خبر نه بلکې منهایز افراد افغانانو سره صحا سره خبرې کوي د دوغختنې کې دلایسي چې په دغه یو حساس وضعیت کې ومنل سي نو اول خو تاسې دغه طالب پدیده باید تاسو پیژنئ دا, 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 دا ولی رحمت سره سوري حالت است معلوماته د تاریخ معلومه دا دوامي ولی وک او دوی غوښتل <سؤال> موږ د شر او فساد په مقابل <سؤال> کې جهاد اعلان کړای نو هغه جهاد دوی غوښتل کې د امریکایو په مقابل کې نه و دوی جنگ له ابتیدانه د شر او فساد په مقابل کې و او یو شینه موږ یو سرګم نو سپورټولای چې دا د تیرو حکومتونو او د خصوصا د جګې تنظیمونو د بې کفایتې نتیجه و چې افغانستان دغه حالت راغی یعنی په موږ وخت کې په شروع کې هغه د ډاکټر نجيب الله په وخت کې شهید ډاکټر نجيب الله په وخت کې دغه سولې عمليصه وایي د ملل متحد پروګرام سره و خو مثال لکه نو روسه بیا هم چې حکومت هغه مجاهدین منصره غللیه تنظیمون منصره غللی دوی ونه تواندي چې بیا هم 16 صوبات تامین کې برعکس خلکو ته نه مسؤلیت ورکړس نه امنیت ورکړس او نه ورته د پیشرفت او د دوی د رفاه لپاره کوم کار وکولې سنو ځکه طالب لپاره ډیر په سرعت چانس دی مساعد چې وروسته وکي ولسم چې نه حمایت کوم غټور او ته دعا کوله چې خدای دوی کامیاب کړي وسنو دغه طالب باید پدی پوي چې دوازیت پرونه دوازیت نه ده پدې ولاسو کلو کې پدې اټلاسو کلو کې نوې ځوان خشر بن سره غلای بدونونه راغلي دی ذہنیت بدل سوی او بل د مونږ په منځخه کې توازن بدل سوی د اک رازي امغه وست څوک د تلوجستیک ورکی څوک د حمايکې څوک د پیسې ورکی همغه هم, هم د دوی دغه پرونی ورژن یا پرونی نسخه نه غوړي چې رامن سسي وای دې طالب راشي لیکن په یو نوې فورم کې نوبینان دي دوی دغه وخت نه چي دي دا عملي هم نه دي امداد نه وي فور بس لکه بوخت سره خبري وکړل يا کله کله چې دوی د سرګندون او د نوي فورم خاص مشخصات او شخصونه په کینل دلګی طالبان لا حمله لکه او پښتنام دا ول چې دی جواب دا وي چې دوی به فاتحینو په شکل عزيزه کوي خو دوی وبادو نه مات کړي ځکه نو دوی په هغه څه چې موږ د نوي نوم ورکوه هغه څه نه وله مثلا دوی وایي چې نو نظام رسنی د دمنو ولې جواز اصلاحات براولو کړه د جواز اصلاحات به څنګه تعبیري ګورو صبر صاحبازه دوی وایي چې موږ د هیڅ سره منهی حکومت نغږي دوی وایي چې یو بهرانه نمزغه مو طالبان به و مانی نتف به و خي چې نوي فورم سره راشي نو طالبان خو یو خدای او چا خپل شخصي اختيار ده یار هر ډله به یو ډول فکر زان سره یو عینیت ده چې هغه د موږ له ذهن بیرون حقایق څه شي دي اغه په دوی اغیز کوي چې دوی د نوو شرایطو سره ځان اړن کی او دغه چیلایي چانس د دوی ته مسایسوي لږ د سولي فرصت نه استفاده ونه کوي دوی به ماتيږي ځکه چې دغه دول د ریځونه چې دوی غوړکړي دي په ټوله نه کې پذیرش نه لري دا وس خو یو دغه د رځینو رسنې او تبلیغات دي چې اوی اپیصا د طالبانو سره د خوځو د طالب رورټوایم چې دغه قندار نه بولدکته د حکومت زیو راځي کنه ما خبره په رئیس جمهور باندې نه درم ما خبره په با نظام باندې په <applause> با دغه نظام کې شامل قوتونه دا چې زين په فساد کې کاکردي هغه نظام وله نظام موجود <applause> تاسو و ګورئ لوی هراتو ګورئ لوی پکتیا ګورئ مازور ګورئ دغه ننګرهار ګورئ دغه سیمه خټولي دغه نظام له تسلط تسلط لاندې او دغه خلک په ملیونو چلته ځونکي دا طالبان او طالبان په اهمیت طریقې نه لري او که دا شل زره مسالې دی چې په خپل څنګه لري دا میارده نو دایبای په دې پوښتنه امره سوکسي دی هما یې کی سواه ما خبرته ما ته یم بیرمن بینان د دوی خبرې په کورسې نه کینی بیرمنه سلامات او سید ریوال مل منوسه خبرونه کوم داس موضوع مو د شمشا سره طالبان د باندې په لومړي جګړې وروسته مرکه چا مهم ټکی دی د امریکایانو د نظامی حضور سفر کول دوی با اوله هم باور لري خلاف د غټکلونو احتمالي تعبیرونو او تفسیرونو چې ګواکې دغه طالبان د از نه اوس امریکان په پا افغانستان پا کې ومله ولې د طالبان وایي وی چې یو امریکایي سرتیر او نظامی په پا افغانستان کې ترې هی سنوال نه لاندې نه مانی او پمیاشت کباید امریکایندو وترل مثلا هایچ نه په قانونو کې دویم مساله افغان حکومت سره قطعا خبرته حاضر نه دی په هیڅ صورت په هیڅ حاله او په هیڅ ماقته د خبرو کې بلکې د افغان سياسونو سره خبرته حاضر دی او دریم مساله دا چې د نظام د باندې لپاره هم دوی مشخصه طرح نه لري او دوی دو دو پیدا باندې افغانانو پریکړې او د افغان خوخه طبيعه په تمکید لیسی خب دلته مننو پر دې درې واره مسله باندې بحث وکړ تر بیاو پاکلانه